د بلجیم د بشري حقوقو نړیوال سازمان وایي چې ذبیح الله غازی په ختیځو ولایتونو کې د بشري حقوقو په موضوعاتو ګډ راپورونه جوړ کړي دي او د خبریالۍ له لارې د بشري حقوقو په برخه کې ډیر کار کړی دی. تا اوس از نزدیک ندیده بودم ولی صدایش زیاد شنیده بودم، یعنی کاراش زیاد شنیده بودم، واقعا قابل قدر است. ما زمانی که صدا کردم که یک کسر از شرق افغانستان به ما کاندید بدید که بر آزادی بیان زیاد تلاش کرده باشه، واقعا وقتی که اینا رو برای من کاندید دادن، بیوگرافیش روان کردن در بلژیم در زمان، من بسیار خوشحال شدم که یک آدم واقعا مستحق را کاندید کرد. غازی لتیر و کلون راهیس امریکا غاک سر کار کوي او ډیره وخت د بشر د حقونو په موضوعات راپورونه جوړوي. هغه لمړنۍ خبریالو چې د نورستان د سیلاب ځپلو سیمو ته ورغی او د راپور له خپرېدو وروسته د نورستان سیلاب ځپلو سره مرستې وشوې. وروستی راپور چې دا یوه اونۍ مخکې ما کړی دی، هغه د نورستان د کامدېش ولسوالۍ د میردېش د سیمې د سیلاب ځپلو خلکو هغه ستونزه وه. په دغه درې ورځو کې چې سیلاب راوتلی و، هیچ چا دا راپورټ نه و کړی، هیڅ عکس نه و نړیوالې ټولنو کې، هیچ چا دا نه شوه منلی چې ګنې رښتیا دی دغسې یو آفت راغلی چې 113 کسان دي د یو کلی مړه شوي. بلاخره زه د طالبانو د دوه ولسوالیو نه چې د غازی آباد او د ناړۍ ولسوالۍ د کونړ د دې نه تیر شوم او د کامدېش د میردېش سیمې ته مې په شپږو ساعتونو کې ځان ورسو او دا موضوع ما راپورټ کړه د دې د خاطره چې ناړۍ په دې پوه کم چې دغسې یو ناورین دی. د بلجیم د بشري حقونو نړیوال سازمان هر کال هغو کسانو ته چې د بیان د ازادۍ، بشري حقونو، چاپیریال ساتنې، خوځو ماشومان په برخه کې کار کړی وی جایزې ورکوي. بودن شما بزرگا در کنار ما باعث شده که ما رشد کنم و یک زمینه کاری را بر جوانا و بر خانما مهیا بسازم. د بلجیم د بشری حقوقو نړیوال سازمان جایزه هر کال په بلجیم کې ورکول کیده، خو د کورونا وایروس له کبله د دغه جایزې د ورکړې مراسم تیر او سږ کال په کابل کې ترسره کیږي. لیمانیازی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل.